دا نړۍ یو شمیر هیوادونو یا د ګوتو په شمار هیوادونو د اسلامي امارات ډیپلوماټان منلي، خو همدغو هیوادونو تر اوسه پورې د اسلامي امارات په رسمیت نه دی پیژندلی. دا چې ولې ډیپلوماټان مني خو اسلامي امارات په رسمیت نه پیژني، دا هغه موضوع ده چې د نن شپې په تودو خبرو خپرونه کې به زه فریدالله محمدي له خپلو درنو میلمنو هر یو د سیاسي چارو شنونکي پروفیسور فیاض صافی صاحب، همداشان د سیاسي چارو شنونکي حبیب الله جانبدار صاحب، او همداشان را سره د افغانستان د ستراتیژیکو څیړنو د بنسټ رئیس ښاغلي عاطف مختار صاحب سره څیړم. درنو میلمنو ستړي مسئ. پروفیسور صاحب، لومړی له تاسو څخه پیل کوو. چین، پاکستان، روسیې، ترکمنستان د اسلامي امارات ډیپلوماټان منلي دي، حتی ځینو هیوادونو باور لیکونه هم منلي دي، خو اسلامي امارات په رسمیت نه پیژني. د ډیپلوماټ ورتګ که په اول په دې باندې راسو، د ډیپلوماټ شتون هلته د څه دپاره دی؟ په دې باندې بحث کوو. بسم الله الرحمن الرحیم. په سر کې تاسې درونو خوږ ورور جانبدار صاحب او عاطف صاحب او خپلو ولسونو هیوادوالو ته د روژې مبارکي او بعدن سلام او نیک هیلې وړاندې کوم. وعلیکم السلام. زه خپله په دې خپل زړه کې زما د ستا سوال ته جواب او قناعت شته، ځکه چې د نړیوالو دغه ستره عظیمه ماته چې ویخوړله سره د دونه کبر او غرور چې دې مجاهد پروره خاورې ته راغله او زموږ د انسانانو په سرونو او په کرامت یې لوبې وکړي، د دوی دا ماتېدلو د دوی دا غرور ور مات کړی دی. اوس د نړۍ مزل هم تیر شوی چې د ګاونډ سره څه وکړي، د همسایه سره څه وکړي، د خلکو سره څه وکړي، د بشریت سره څه وکړي، اوس یې د ماشومانو لوبې شروع کړي. زه د اطفالو متخصص یم او پروفیسر یم. نړۍ چې دا کومې لوبې شروع کړي دي، دې ته د ماشومانو پټونې وایي. مه ښکاره کړه مازیګر او سار یې مه کاره کوه. دا ټول هغه څه دي چې هغه تعهدات چې شوي دي، هغه پریکړې چې شوي دي، په هغوی کې هغه بعضې بندونه چې پټ پاتې دي، په هغې کې دا پټونې شامل. یعنی هدف مو د دوهې تړون ده؟ د دوهې تړون او د دوهې تړون پسې له وروسته چې کوم نور بلاکونه جوړېږي اوس د نړۍ په د ظالمې نړۍ په وړاندې چې کوم اوس بلاکونه جوړېږي، دا د هغوی د پټونې په اساس دي. نو بناً موږ وایو چې دا په خپله په حقیقت کې دا سفارت او ډیپلومات څه ته وایي؟ د یو مملکت ژبه، د یو مملکت د حقوقو نه دفاع او د هغه فرهنګ هلته رایج کول دې ته ډیپلومات او دې ته سفیر وایي. تا کومه بله فکر کومه نور کوم اضافي غوږونه او لاسونو ته ضرورت نشته. زموږ د هیواد نماینده چې دا مو حق دی په نړۍ باندې، موږ یو ملت یو، حر یو، آزاد پیدا شوی یو، د ژوند کولو حق لرو، خپل ځان ته د خپل لباس او د خپل بیرغ د تعین حق لرو. نړیوالو په موږ 20 کاله 30 کاله د ماشومانو ملنډې کړي، زموږ په کرامت باندې لوبې کړي دي. نن چې الله مات کړي دي، موږ ته اجازه راکړي. او د امارت اسلامي نه مې هیله دا ده چې نور دي دا بهرني مکیزونو ته او بهرني موزرو مصلحتونو ته غوږ په لاس نه کښېني، په دې خپل ملت دې باور وکړي، په خپل قرآن، په خپل حدیثو او په خپل مټو دې متکي شي. او نور دې پسته نه دې هیوادوالو ته په تمه کې دې اویزان نور ناچي پلانې ما مني او ما نه مني. تا مني نه مني فکر کوي اوس خو نړۍ د یو کلی شکل لري، په دې کلی کې د اړیکو څخه کله پراته کېږي اسلام امارات؟ فکر کله چې کله په ټولو حقایقو باندې سترګې پټوي او تا ته د شرافت په سترګه نه ګوري او تا ته ناقد بهانو فاکولتي وي او د سهار بهانه د ماښام نه تیریږي، د ماښام دروغې ته سره نه تیریږي، بیا دوی باندې اتکا کول، په دې خامارانو په دې پړانګانو باندې اتکا کول چې دغه 250 ډاکټران راغلي وو د دې هیواد ته د معالجې دپاره، خو یوه نسخه داسې ورنه کړه چې زما رنځور هیواد په دې مریضتیا نه راوځي. پک دردونو یې ککړ کړو، په کړاوونو یې ککړ کړو، په زهرو یې ککړ کړو. موږ دا معالج او دا نړۍ فکر نه کوي اوس هم درملو ته اړتیا لرو. موږ په هر څه کې موږ شریکې ژبې ته ضرورت لرو، موږ ښه افکارو ته ضرورت لرو، موږ د نړۍ سره متقابل احترام ته ضرورت لرو. که چېرته نړۍ د موږ سره د غلام او د بادار په صفت باندې ګوري، زه فکر کوم چې نور بس دی، نور د دې خپل ملت ته رجوع وشي او د ملت نه یو پریکړه واخیستل شي او هغه مظلومان دې راوغوښتل شي چې د هغوی په سینو کې د وطن درد پروت دی، چې د هغوی په ځیګرونو کې د وطن محبت پروت دی. الله ورته معلوم دی، رسول ته معلوم دی، په واقعي ډول یې قرباني ورکړي دي، تنکۍ غوښې وینې ورکړي دي، ناوې ورکړي دي، زوی ورکړی دی، اولاد یې ورکړی دی. دا دې راټول شي او یو ملي اجتماع دې یو فیصله وکړي چې که نړیوال په همدې مکیزونو او په دې نازونو کې موږ سره روان دي، آخر موږ باید څه وکړو؟ موږ هم یو ژوندی ملت یو، موږ یو هیواد یو او حق لرو چې د خپل ځان نه، د خپل خاورې نه، د خپل خلکو نه دفاع وکړو.
او الحمدلله اوس امارت اسلامی د دې جوګه دی. امارت اسلامی د عزت صادر په دې هیواد چول دی په نظامی ډګر کې دی ګټلې راشه په سیاست کې داسې یو نړیواله ژبه پیدا کړه چې د صبر او د حوصلې کاسې د تجاوز د ساحې نه وانه وړي. نور نو دغه حوصلې د نړیوالو دغه مکیزونو ته زه فکر کوم چې نور دغه د ملت خلک موږ د ملت د ژبې نه غږیږو. زمون خلک او ولسونه نور د دې بهرنیانو د بهانو نه نور تنګ شوي دي. که نړیوال موږ ته متقابل احترام لري موږ ورته احترام لرو. کې نه لري اضافي په دوی باندې ډېرې د نور نړۍ نه دمګر راټولول او دمونه پې کول او چف کول زه فکر کوم چې دا مریض به ښه نه شي او دا نور څوک چې مزل کوي دا به د پښونو سره فکر نه کوي. د ډیپلوماټ منل خپله رسمیت پیژندنې ته لار پرانیزي. بلکل دا مخکې ته وویل دا اضافي نه کوم شړشمو تیلو ته اضافي ضرورت لري او نه اضافي رانجو ته. همدغې ته چې د یو هیواد نمایندګي په بل هیواد کې د ده د حقوقو د ده د ټولو ابعادو نه دفاع وکړي دې ته ډیپلوماټ وي. او دا سفیران د مطلب په وخت کې اولین ځل سفیر د دنیا په سر باندې مطلب په وخت کې د نبی اسلام د نیکه په وخت کې د هغه وظیفه همدا وه چې حجاج راجمع کړي څنګه چې ته ولیږي او غله راونه وځي او ماته ضرر ونه رسیږي دغه هیواد نه او زه خپل استجواب شم کړی. مونږ په اوسني حالت کې نړیوالې ژبې ته ضرورت لرو خو د قرآني پولو ناخواته نه. مونږ نړیوال او شریک افکارو ته ضرورت لرو خو د متقابل احترام نه وړاندې نه. مونږ د نړۍ سره پل جوړیږو خو د مظلومیت په لباس کې نه. مونږ د نړۍ سره رفتار کوو خو د غلام په لباس کې نه. پس راځئ چې دا همت افغانیت او دا څنګه افتخار چې دې راوړی دی او د دې ډېرو زورورو ښکرونه دې رامات کړه یو بار به دا بیا هم د خپله دبدبه ورته وښایه په دغه ولږې خېټه باندې د نړۍ سره مزل شروع کړه. رازق الله دی، خالق زمونږ الله دی، د عزت او د ذلت مالک الله دی. مونږ نړیوال شرطونه پوره کړي که نړیوال اضافي بانې ګوري شرطو ته بیا راځو. جانبدار صاحب همدغه مسله ده. د نړۍ هیوادونو بعض نمونه ما واخیستل چین، پاکستان، ترکمنستان او روسیې. د افغانستان اسلامي امارات استازي هلته منلي دي، حتی ځینو یې باور لیکونه هم ورکړي دي. دا څه ښیي؟ دا د څه په معنا ده؟ خو په رسمیت یې نه پیژني. د لویو بښونکي خدای په نامه احمدي صاحب تاسو معزز پروفیسور صاحب ته همداشان د بس درنو لیدونکو ته سلامونه درناوی. تاسو پوهیږئ چې د هیوادونو ترمنځ کومې اړیکې تامین شوې دا یو ډېره اوږده مخینه لري او دا اصول په ډېر تدریج سره له عرف نه په نړیوالو قراردادونو باندې منتج شوي دي چې هغه د بینالملي قانون یا حقوق بین الدول اساس جوړوي. نو په دې ترتیب موږ ویلی سو هغه معیارونه چې 2400 کاله مخکې د فرعیانه په وخت کې یو کتاب دوی له مړو سره ښخوه په نام د سلوک مرده ها له هغه ځای نه دا منشه نیسي او بیا د مقتدر بلا په وخت کې هغه د عباسیانو د وخت خلیفه و او دوی د روم حیات چې استقبالاوه هغه مناسبات دوی څنګه تنظیمول نزاکتونه دغه د ډیپلوماسۍ خصوصیات دي. ډیپلوماسي د خارجي سیاست د تطبیق وسیله ده، خپله خارجي سیاست نه ده بلکې وسیله ده، د تطبیق وسیله ده، د تطبیق وسیله ده او هنر ده. او هغه ډیپلومات هم د خارجي سیاست پرې کوونکی ده. نو دغه مهارت او هنر چې د هیوادونو د طرفینو ترمنځ باندې څوک چې ښه لوبولی شي نو هغه اقناعي کار کولی شي، هغوی کولی شي چې خپلې ګټې یا خپلې موخې په ډېره اسانه طریقه سره د هغو ټولو نزاکتونو په رعایت لاسته راوړي. اوس نو د افغانستان په اړه چې کوم دریز نړۍ غوره کړی ده، د دغه نړیوالو حقوقو او د دغه ډیپلوماتیکو تشریفاتو مغایر دوی د افغانستان سره برخورد کوي چې زموږ ملي حاکمیت همیش دوی نقص کړی و او اوس هم څنګه چې لازمه ده اعتنا ورته نه کوي او اسباب او عوامل معلوم دي. دغه حیاتونه چې زموږ دوی منلي دا په عمل کې د دوی اعتراف ده او د دې حکومت پیژندنه ده او د دوی سفارتونه چې په افغانستان کې حضور لري دا همدغه معنا لري. اما د دیفاکتو اصطلاح ورته یعنی ویلی شو چې په نامرئی ډول باندې په رسمیت پیژندل په عملي توګه دوی په رسمیت پیژندل صرف یو اعلام د یو مسلې ده او یو اجرا ده. دوی دغه دوه کلمې وړاندې وروسته کړي، اول یې اجرا کړي، اعلام ته اعلام یې پریښی ده.
یعنی صرف باید دوی یو اعلامیه صادر کړي چې موږ دا حکومت په رسمیت پیژنو، در حالې چې په عمل کې دوی دا په رسمیت پیژندلی مناسباتو سره لري، د هیاتونو تبادله صورت نیسي، سفارتونه وجود لري په هیوادونو کې، بیرغونه یې ولاړ دي. نو په لحاظ ویلی سو چې په عملي لحاظ امارت اسلامي د یو شمېر هیوادو لخوا نه په رسمیت پیژندل شوی، ولې لازمه دا ده چې دوی دغه رسمیت پیژندنه هغه برخه تشریفات چې پاتې دي هغه هم ترسره کړي، او په دې ترتیب سره به دوی خپله بین المللي مسؤلیت ترسره کړی اوسي، او اخلاقي وجبه یې خصوصا چین و روسیه، ځکه که نیټو دلته ماته سوه دا خو د افغانانو په وینو ماته سوې ده. نو او ګټه یې په اوږد مهال کې چا ته رسېدلې؟ په اوږده مهال کې ګټه یې چین او روسیې ته رسېدلې. دا اوس د دوی وظیفه ده چې په لومړي ګام کې دوی د افغانستان حکومت په رسمیت وپېژني. خصوصا روسان خو په تاریخي لحاظ دغسې یو مخینه هم د افغانستان سره لري چې هر حکومت دلته راغلی. ولې د روسیه او چین ځینې هېوادونه چې تاسو نومونه واخیستل ولې اقدام نه کوي، ولې دغه اعلان نه کوي؟ زه فکر کوم چې دوی د خپلو هغه لوبو دپاره د ترسود په حالت کې دي چې له دې وضعیت نه بیشترینه یا ډېرترینه منفعت ترلاسه کړي. یعنی دغه رقابتونه تنها داسې نه دي چې د نیټو د هیوادونو او د شرقي هیوادونو ترمنځ وي، بیا شرقي او زموږ د سیمې او د ګاونډي هیوادونه په خپل نوبت په خپل منځ کې بیا ځینې هغه واړه رقابتونه هم لري، او د خپلو ګټو دپاره تلاش کوي چې زیاتره نفوذ ولري او زیاتر تاثیر ولري. ولې په داسې حال کې چې دوی باید ډېر زر د حاکمیت په رسمیت وپېژني، په دې کې متقابلې ګټې دي، په دې کې د دوی منفعتونه هم دي، او د افغانانو خصوصا د اقتصادي معضله موږ لرو. ډېر خلک دا سوال مطرح کوي چې ولې مثلا موږ هغه انتقادي برخه اول قدم کې نه مطرح کوو چې ځینې نیمګړتیاوې دي دلته، ولې لومړۍ خبره دا ده چې د لوږې مخه ونیول سي، او دغه اقتصادي فاجعه چې ادامه لري د دې مخنیوی وسي. په دې کې نړیوال هم مکلف دي، چون د دوی د سیاست نتیجه او پایله دا ده چې دلته داسې یو حالت راغلی. په دې باندې حتما بحث لرو. بله مسله دا ده چې یو ډول دلته ګڼو هیوادونه ته اروپایي هیوادونو دلته په کابل کې استازولۍ دي، اما ملګرو ملتونو سازمان ته که راسو د افغانستان استازی د اسلامي امارت نه مني. نو دغه خبره یعنی د افغانستان هغه ملي حاکمیت او د افغانستان بین المللي حقوق چې دي، د هغو ته ټیټه سترګه باندې کتل دي. په چار دا ده چې افغانان یو پراخ لابینګ دي ته وکوي، او هغه هیوادونه چې ډېر موږ سره زینفه وه او له دغې تحول نه یې ډېره ګټه پورته کړي، په هغو باندې مستقیم غږ وسي، او د هغوی نه دا تقاضا وسي چې دوی د افغانستان د حکومت رسمیت پیژندنه ګړندۍ کړي او ترسره یې کړي. یعنی دې ته نوره هم مبارزه پکار ده، او دا پوښتنه باید د دوی نه هم وسي چې تاسو نو ولې تاسو څه غواړئ؟ که دوی دا خبره کوي چې دلته پراخ بنسټه حکومت په تیر کې داسې حکومتونه وه چې د کودتاګانو په نتیجه کې منځته راغلي وه، په اول قدم کې همدې امریکا هم هغه په رسمیت پېژندلي، روسیې په رسمیت پېژندلي، چینایانو اعتراف کړی، څنګه کودتایی حکومتونه تاسو په تاریخي لحاظ دلته سند موجود ده په رسمیت پېژندل، او داسې یو تحول چې فساد یې له منځه وړی، امنیت یې تامین کړی، او یو ملي دسپلین یې رامنځته کړی، خصوصا د ژبې او د سیمې تبعیض او تعصب یې له منځه وړی، ځکه د شریعت په وړاندې ټول مسلمانان مشابه او مساوي حقوق لري. نو دغه اساسي لاسته راوړنې چې دي، دې ته باید پام وکړي. او تر ټولو مهمه خبره چې د افغانستان ملي حاکمیت باید نړۍ رعایت کړي، خصوصا د اسلامي همکاریو کنفرانس په دې کې باید پیش قدمه شي، ګاونډیان دې موږ پیش قدمه شي. د ایران هېواد ترازو چې آیا دوی دا توان لري اسلامي سازمان چې دا جرات کولی سي؟ دې ته به راځو. مختار صاحب تاسو ته درځو. همدغه مسله ده، یو شمېر هېوادونو د اسلامي امارات ډیپلوماټان منلي، حتی باور لیکونه یې هم منلي دي، خو په رسمیت باندې کله چې موضوع د رسمیت شي بیا دوی ځانونه شاته کوي. اول خو دا دی چې ملکونه د خپلو ملي منافعو په رڼا کې د ملکونو سره تعلق ساتي. قطعا د افغانستان او د روسیا یا د چین ملي منافع که سره غوټه شي، نو دوی کولی شي چې د افغانستان اوسنی نظام په رسمیت وپېژني. له بل اړخه باید درې خبرو ته دلته متوجه یو. شاید اوسنی نظام د افغانستان اسلامي امارت پر داسې یو ناپېیلې بېطرفه پالیسي او ستراتژي بهرنۍ ستراتژي په توافق رسېدلی
چې دغه ستراتیژي په نتیجه کې افغانان باید دلته یو بهرنی بې طرفه پالیسی ولري. آیا مونږ کولی شو د چینایانو سره او د روسانو سره څومره نږدې کیږو او امریکا سره یا د اروپا نه لرې کیږو؟ دا د افغانستان د ملي منافعو پر ګټه دی نه خیر. تر ټولو د مخه امارت اسلامی افغانستان ته اړین دا دی چې پر داسې میکانیزم د کار وکړي چې د هغه میکانیزم تر سوری لاندې افغانستان دی باید د امریکایانو سره او اروپایانو سره او د چینایانو سره او روسانو سره داسې یو تعلق ولري چې یو متوازن سیاست پر بنسټ خپل بهرنی سیاست یا ډیپلوماتیک سیاست مخته بوزي، ځکه موږ دلته یو جیوپولیټیک او هایدروپولیټیک جغرافیه لرو. روسانو سره هم په تاریخي لحاظ ډېر غټ تاریخ لرو، د جګړې او د وینې تاریخ هم لرو. چینایان که یو طرف نه یو زبرځواک اقتصادي نظام منځته راغلی، نړۍ په قطبونه ویشل شوی، له بل اړخه په نړۍ د نړیوال کچه یو ستر د بشر نقص ملک دی. اوس که تاسو د چین تاریخ ته وګورئ، تقریبا 2 میلیونه انسانان په جیلونو کې دي، د هر څلور یو ګر نه دوه نه فر په جیلونو کې دي. دلته نړۍ او خصوصا زمون ګاونډي ملکونه د خپلو ملي منافعو په رڼا کې تحلیل دا دی چې نور افغانستان پس له دنه د هیڅ یو ګاونډ لپاره نه تهدید دی او افغانستان د تروریزم سنټر نه دی. نو په دې لحاظ که افغانستان کې یو ځواکمن خپلواک مقتدر نظام وي، هغه د چینایانو او هم د روسانو په ګټه ده. کولی شي دلته چې جنوبی آسیا د مرکزی آسیا سره وصل کړي او په میلیونونه ډالر دغه ملکونو ته نفع ورسیږي. بل اړخ زه دوه رایز لرم. عالم اسباب ته هم ګورو. محترم پروفیسر صاحب ډېر ښه خبرې وکړې، اما آیا متوجه یو چې افغانان په څه حالت کې دي؟ آیا متوجه یو چې د افغانان کدرونه د افغانستان نه وځي؟ آیا امارت اسلامی افغانستان پر داسې یو پلیټفارم کار کړی چې په هغه پلیټفارم کې د ملا او مولي نه بغیر یو بل څوک وي؟ پر داسې یو میکانیزم په توافق رسېدلی چې د افغانستان کدرونه بیرته دعوت کړي؟ دغه ټول واټنونه باید له منځه لاړ سي. حقیقت دا دی چې د افغانستان خلک ډیر ستر اقتصادي انزوا سره مخامخ دي او د افغانستان خلک د اوسنۍ شرایطو نه خصوصا په اقتصادي محور کې راضي نه دي. د امارت اسلامي نه مو غوښتنه دا ده پر داسې یو توافق او پر داسې یو پالیسي د کار وکړي چې هغه متوازن سیاست د هغه بنسټ وي. که چیرې موږ متوازن سیاست ونه لرو، په دې تیرو 20 کلونو کې یو خواته د افغانستان مسلمان او مجاهد ملت بېشک د ناتو امریکا سره وجنګېدل، اما بلخوا د امریکا حضور هم د چینایانو هم د ایرانیانو او هم د روسانو پر خلاف و، ځکه دلته مختار صاحب همدغې ځای کې یو سوال کومه. دغه هیوادونه چې تاسو یې نومونه واخیستل، چین، ایران، پاکستان او د دې ترڅنګ روسیه، پر یو ډول باندې د امریکا له سیاست سره مخالف دي او اوس دلته یو فرصت هم ورته مساعد دی چې دوی د افغانستان په رسمیت پیژندنو کې اقدام وکړي. آیا دوی نه غواړي؟ ولې دا کار نه کوي؟ ولې پیشقدمي نه کوي؟ موضوع دلته دی چې امریکا یو هژمونیک قوت دی، یو قدرت دی. هم خپل روسان اوس هم خپل روسان پس لیدنه چې اوکراین کې یو ستر جنایت وکړ انزوا حالت کې دي. تر ټولو د مخه لکه مخکې مې تاسو ته خبره وکړه، دلته د امریکا او د اروپا عدم موجودیت، یعنی هغه پالیسی که د افغانستان اوسنی نظام اختیاری چې موږ بالکل د چین او روس سره درېږو، افغانستان بیا د یو بلاک سره درېږي. اکثرا جیوپولیټیک او هایدروپولیټیک ملکونه یو ناپیلی او بې طرفه سیاست په نتیجه کې کولی شي په نړیوال کچه په رسمیت وپېژندل سي. تاسو وګورئ د اوکراین قضیه، اوکراین له یو طرفه روسانو په حمله وکړ او اوکراین خراب کړ، ورانې کړل. علت یې دا و چې اوکراین نسو توانېدلی چې د یو ناپیلی او بې طرفه سیاست په نتیجه کې د اروپا او د روسانو په منځ کې خپل ځانته یو ستراتیژي ولري. همداسې افغانستان که غواړي، د افغانستان اسلامي امارت ته اړین او ضروري تر ټولو د مخه دا ده چې په یو متوازن بې طرفه ناپیلی
بی پرې سیاست هم د گاونډیانو په مقابل کې هم د نړیوالو قوتونو په وړاندې ولري کولی سي افغانستان یو ښه بهرنی پالیسی ولري. بله، که دغه تیره و اتو میاشتو ته وګورو، فکر کوي همدغه شرایط همدغه خبرې چې تاسو وکړلې دا اسلامي امارات په پام کې نیولې دي؟ امارات اسلامي افغانستان ته تر ټولو د مخه ضرورت دا دی چې د افغانستان ملي منافع تحلیل کړي. د افغانستان ملي منافع تر ټولو د مخه دا ده چې دلته د افغانستان ملي وحدت یا ملي یووالی حفظ شي. د افغانستان کدرونه دې په افغانستان کې جذب شي. پر داسې یو ملي ستره لویه اسلامي جرګه دې کار وکړي چې د هغه په نتیجه کې د داخلي مشروعیت ترلاسه کړي. په دغه صورت کې افغانستان کولی شي هم د سیاسي او هم د اقتصادي انزوا نه ووزي. بلا شک چې دلته ناتو او امریکا جنایت وکړ. د امریکا یرغل هم د نړیوالو قوانینو، موازینو، فرمونو او مقرراتو پر خلاف و. اما کله چې ته د قدرت پر ګدۍ کینې او دلته یو امارت اعلانیې، بهتر دا دی چې همغه میکانیزم باندې کار وکړه کوم که ته په انتخابات خو باور نه لرې چې انتخابات یو غیر اسلامی کار یا شرعي ګڼي. نو راځئ هغه تاریخي لویه جرګې ته مراجعه وکړو، کوم تاریخي لویه جرګه کې چې احمد شاه ابدالي خپل مشروعیت ثابت کړ، کوم لویه جرګه کې چې میرویس نیکه د ګرګین په مقابل کې افغانستان وژغوره. مننه مختار صاحب، بیا درته راګرځم. صفای صاحب، په لومړي سر کې هغه سوالونه چې مختار صاحب وړاندې کړل، مثلا د پخلا کولو سیاست یا نور ورته مثالونه، هغه ته راځو. کمی او کستیشته شل کلن نورین او په افغانستان کې د بدبختیو دا اوسنی نظام چې راغلی دی په میراث کې داسې کوم تمدن نه و راپریښې چې موږ وایو چې دوی راغلل او په هغه تمدن کېناستل، ولې تی ګټه نه ده اخیستې؟ بلکې دلته هر څه په تور تم کې پراته و. دلته د افغانستان د ملي منافعو نه تعریف فرق کولو، دلته فضا او ځمکه زموږ په اختیار کې نه وه، دلته حکیمتي ملي او د ځمکې بشپړتیا نه وه. بنا ان دوی خلکو ته په میراث کې چې دا اوس راغلي دي ډیر دردونه پاتې شوي دي. ډیرې هدیرې دي، ډیرې کونډې دي، ډیر یتیمان دي، ډیرې ناخوالې دي، ډیر بیرغونه دي، ډیرې دغه شل کلنې ډیموکراسۍ او زهرو چې په هره کوڅه او هر کلي کې شیندلې دي. د دوی بېته راپاکول د نړۍ ټولو دمګرو ته ضرورت لري، ځکه دا هر نړۍ دلته خپل د لړم زار غورځولی دي. او دا پاکول په لږ ساعت کې دا هر سړي د افکارو طبیعت سره ځان برابرول دا ډیر سخته ده. دا په ټولنه کې د همغسې الفاظو استعمال او د همغسې ستراتیژي جوړول، زه دې کلمې ته بالکل ولې د ټول نه مختار صاحب خبرې ته په احترام ښه خبره ده، ولې دا هر څه په ده نه کیږي چې موږ وایو چې امارت اسلامي ولې د نړۍ د ټولو سره مشوره نشي کولی؟ که دغه نړۍ مشر او افغان په دې خپل هیواد باور درلودلی، د دې هیواد د اکسیجن نه استفاده کړې وی، دا هیواد خپله مور او محبت ګڼلی، بیا څه له فرار کولو؟ بیا ولې دغه ملک چې د کفري لښکرو په وخت کې چې زما خور او مور په سرک لنګېدله او د یو ټانګ نه مخکېدلی نه شوم، او تا ژوند کولو، تا د الله نوم یادولو، تا رحمت او الحمدلله ویله، نن چې اسلامي امارت راغلی دی او تلی او دا هیواد دې پریښی دی، د څه دپاره؟ په تا څه و؟ عمومي عفه اعلان شوې ده. دلته لویه خبره د نړیوالو ګټې دي. هیڅ نړیوال او هیڅ همسایه زمونږه زما د غمه او زما د جړانه او زما د درد نه ستړی نه دی. بله صفای صاحب، یوه انګېرنه دا ده، یو شمېر په دې باور باندې دي چې د نړیوال مشروعیت دپاره باید اول کورنۍ مشروعیت ترلاسه شي. زه ډېرې دې خبرې ته ترجیح ورکوم. دا زما مخکینۍ خبرې پیل هم په همده باندې و چې دغه دردمند وطن چې په خپله ډاکترانې په خپله نسخه په خپله پوهېږي، د نړۍ نه راغلي معالج ډاکترانو چې 250 ډاکتران راغلي وو، دوی چې کومه نسخه افغانستان ته ورکړه، نه د دوی ماموریت ته وطن په خیر و، نه طبابت ته وطن په خیر و. راشه او کینه او ټغر خور که، او دغه دردمن افغانان ټول خلک دا کار باید څوک وکړي؟ زه امارت اسلامي. دغه دردمن افغانان چې په سینو کې د وطن مینه پراته ده، د الله قرآن پروت دی، حدیث پراته دي، او د وطن د ټولو ښیرازیو مسلکي مهارتونه لري. زه عالم یوازې د فقه عالم نه وایم چې یوازې د علما راټول شي، دا عالم دی، ډاکټر عالم دی ناست وي، انجینر دی ناست وي، د ځمکې والا دی ناست وي، د فضا دی ناست وي، دوکاندار او سوداګر دی ناست وي، تا
ترسو دی هیواد تا دس یو ملی نسخه ولاندی کی چا خان زما دردونه دوا کړی په کار داد د ټول نړم به چې یو داخلي ملی مشروعیت زمونږ د نظام واخلي که په هر شکل وي په کوم شکل ستاسو پر نظر باندې ممکن زه ما مخ کی ویلی چې واځي به دی هیواد کی یو څو سپیری چیرې هر وخت راوستل او په منبر کې نه ول او دلته د پښتنه کول او به تصمیم نیول دا سیریال او د تمدن ته د نور خاتمه ورکړ شي ودی ګرځي او هغه کسان چې د هیوادو ته ګران دی ژبه د وطن په خیر ده او د دې خلکو ماموریت همیشه د وطن په خیر کې تیر شوی دی خلک تیا زورده نه دي لاسونه یې د وینو باندې د خلکو نه دي د سترګو په ګاټو کې د خلکو وینې تیرازي نه که کور ته ورشي دیوالونو نه د اتمامو چغې نه راوځي تاسې باور په خدای وکړئ تېره ورځ ماته یو کس وویل چې هغه د اصلاحي کمیسیون وظیفه لري د اماکنو چې ډاکټر صاحب راشه کور دی چېرته دی زه ته یو چېرته کور درکړم ما ویل زه په هغه کورونو کې خوب کولی نه شم هغه دیوالونو نه ماته د یتیمانو اواز راوځي د وینو اواز راوځي نو بناء د دې امارت اسلامي باندې د افغانانو حق دی د دې د امارت اسلامي په دې افغانانو حق دی چې سره یو ځای شي او یو ځای په یو افکارو د ملي ګټو دپاره د فرهنګي ګټو دپاره خپل عمل وکړو درنوی دون کوس هم لنده ده مالر درنوی دون کو بیا هم خراغلاس تاودی خبری خبرونه دوام لري جانبدار سپ تاسو ترجو نړیوال د رسمیت پیژندن لپاره ځینې شروط یادوي مثلا پراخ بنسټه حقوق مثلا د ښځو حقونه مثلا د دې ترڅنګ د بیان ازادي مثلا د افغانستان له خاورې په نړۍ ته ګواښ نه جوړېدل فکر کوي دغه شرایط څومره مساعد سوي دي د اسلامي امارت له لوري اول خو دا شرایط چې څومره مساعد سوي یا نه دي مساعد سوي دا د افغانستان داخلي موضوعات دي او دا د یو هیواد په سیاستونو کې فروعات جوړوي نه اساسات او نړۍ له داسې هیوادونو سره رسمي اړیکې لري او هغه یې په رسمیت پیژندلي چې دغه با کومې بهانې چې د افغانستان په ادرس دوی مطرح کوي دا ډول سوالونه د هغو په ادرس کلونه کلونه موجود و او اوس هم موجود دي او له هغو سره ډېرې تودې اړیکې هم لري بنان اصلي سوال دغه بهانې نه دي د دوی استخباراتي لوبې دي د دوی د نفوذ او د دوی د رقابتونو مسله ده بنان دا مسائل د افغانستان د پاره چې مطرح کیږي د ما په فکر ډیر حقوقي او ډیر معاجه نسو ګڼلی دا شیان ولې امارت هم په چار ده چې پرته له دې نه چې نړۍ وایي دوی خپله کوم مسائل چې لازم دي هغه باید تر پاملرنې لاندې ونیسي سره له دې چې ډیرې سترې لاسته راوړنې لري او خصوصا چې د بهرنیو چارو ښاغلي وزیر وویلې چې د افغانستان سیاست به اقتصاد محور سیاست وي په چین کې دا خبره وه دا ډیره ستره خبره ده دا اساسي خبره ده دا خو د ټولې منطقې ته یو مثبت پیام ده او همدا ډول چې د دوی د کادرونو د حکومتي کادرونو د ځای په ځای کولو لپاره هغه اساسي معیار تقوا ده یعنی که موږ اقتصاد محور سیاست ولرو او د کادرونو په ټاکنه کې د تقوا اصل رعایت کو افغانستان له دغه مشکلاتو نه په لنډ وخت کې وتلی سي او زه په دې باور یم چې ټول افغانان باید دا دوه اصله ډیر د پام وړ وګرځوي او کار ورته کوي پاتې سو نور د مشروعیت تشریفات د مشروعیت تشریفات دا یو عرف ده یو عنانه ده او د ډیرو هیوادونو د قوانینو حکم ده اوس په افغانستان کې محمد سي چې پروفیسور صاحب ویلی چې یو عمومي اجماع یا عمومي نمایندګي یا یو راټولېدنه د ټولو اقشارو موجوده وي او ټول افغانان په دې باندې تاکید کوي نو زه فکر کوم چې په دې باندې به امارت اسلامي هم یو څه مطالعه کړي او شاید په راتلونکي کې دوی دې ته توجه وکړي تر اوسه پورې خو دوی دا مسایل نه دي رد کړي نو تر څو یې چې نه یې رد کړي موږ دا حکم نه شو کولی چې ګویا د امارت اسلامي یو یو ډله خلک په دې باور باندې دي چې ولې نړۍ ته دغه بانه ور پرېږدو ولې دغه بانه د دې څخه مخکې چې نړۍ بانه وکړي باید موږ یې حل کړو پراخ بنسټه حکومت افغانان یې غواړي صفای صاحب یې غواړي مختار صاحب یې غواړي تاسو یې هم غواړي ګوره د افغانانو خپله یوه سایکولوژي ده مثلا که تاسو په لاس کې دا قلم ده یو سړی درته ووایي چې دا ماته راکړه په تنده لهجه
نو شاید تاسو خوشاله نه یی تاسو خپل قلم دې تاسو نه درکو او که درته وای چې زه هیله کوم زه قلم دې یو شی به ما تراکه ته به ورته وای چې په سترګو د نړیوالو اپروچ یا د نړیوالو رابطه له افغانانو سره دا د افغانستان د خلکو د سایکولوژي په پیژندنې باندې متکی نه ده په تعصب سره افغانان په زوره جنت ته نه ځي خو په رضا دوزخ ته سره روانېږي دا د دوی کراکټر ده او دې ته هم باید پام کوو چې دا افغانیت ته دلته چې اسلامي نظام رامنځته شوی فکر کوي په اوسني وضعیت کې دغه کراکټر زموږ په ګټه یوه معادله چې غلط فهمي ونه شي تقریبا 2 میلیارد مسلمانان په نړۍ کې دي اکثریت یې د غربي هیوادو له تاثیر لاندې دي اکثریت هیوادونه یې په غربي هیوادو پورې تړلي دي دغه مقاومت چې افغانستان یې کوي دغه ډول مقاومت هغوی نه کوي ولې هغوی خو هم دغه کلمه وایي موږ یې وایو نو دې ته معلومه شوه چې دلته یو بل فکتور شته چې هغه په د افغانانو د هویت څرګندوی کوي هغه د افغانانو د اسلامیت د ټینګښت تضمین کوي د افغانانو د اسلامیت د ټینګښت تضمین په افغانیت کې ده دې ټکی ته باید نړۍ هم پام وکړي خپله موږ هم باید خپل ځان وپېژنو او جهان باید د افغانانو سایکولوژي درک کړي موږ د غلامۍ کراکټر په تېر کې هم نه درلرلی اوس یې هم نه لرو او په آینده کې به هم انشاءالله څه نه وي او تر خپل وسو امکاناتو پورې هغه مبارزه ادامه لري او ادامه ورکوي نړۍ ته په چار داده چې هر څه عاجل دا حکومت په رسمیت وپېژني او د افغانانو سایکولوژي هم وپېژني او موږ خواسم دغه لحاظه د انفراستراکچر لحاظه یو وران هېواد یاستو او په دې جګړو کې افغانانو صحیح د وینې توې سپې ولې دوی خو هم دا نړیوال خو هم زوبل سول دوی خو هم سالم له دې ځای نه نه دي وتلي نو لازمه ده چې دوی په خپل دا میتود کې بدلون راولي لازمه ده چې دوی افغانان له سره مطالعه کړي لازمه ده چې د افغانستان هغه حقوق چې نړیوالو حقوق ورکړي دي هغه عمومي تعامل ډیپلوماتیک تعامل چې مروج ده په نړۍ کې هغه دوی رعایت کړي پروفیسور صاحب یو خبره ته اشاره وکړه چې باید ځنې اسلامي هیوادونه په لومړي سر کې ده اسلامی سازمان باید اقدام وکړي د افغانستان اسلامي امارات په رسمیت پیژندنه کې فکر کوي چې د نړۍ د هغه زبرځواکو یا بلاکونو د قدرت له اثر پرته دوی دا کار کولی شي یو تعداد مثلا د ایران هیواد کولی شي چین کولی شي روسیا کولی شي د آسیا میانه ځینې ولې نه کوي همدغه ایران چې له امریکا سره جدي مخالف هم دی ولې نه کوي دا دوی د ترسوت په حال کې دي خه خبره دا ده چې د دوی ډیپلوماټان او د دوی سفیران وپوښتل سي او د ما په باور باندې بیا هم لکه مخکنی خبره مې چې ارز کړه تاسو ته چې دوی غواړي چې ډیرترینه ګټه ترلاسه کړي او خپل تکتیکونه وکاروي ولې دا د موږ په موزیګری او په کار او فعالیت پورې هم اړه لري چې افغانان په همغږۍ سره د خپل حکومت سره هم غږی سی په دغه مسله کې چې دا د رسمیت پیژندنې موضوع حل سی ځکه چې موږ په دغه رسمیت پیژندنې سره کولای شو د اقتصادي فاجعې هغه شدت راکم کړو او د موږ کنګل شوی پیسې هم راخلاص شي دلته دا خبره نه ده چې په هر کې څوک ناسته دلته مهمه دا ده چې افغانستان ولې سره څه کېږي ځینې خلک متاسفانه په فیسبوکو کې ماته نوشته کوي چې تاسو ولې یعنی د امارت اسلامي په دفاع کې خبرې کوي نه دغه خبرې د ملت په دفاع کې دي امارت اسلامی خو حکومت پلاس کې ده ممکن آینده کې نور تحولات وي ممکن دوی په خپل سیاستو کې بدلون راولي ولې دا ملت خو څه کنه تر څو چې دوی د ملت د منافعو مطابق عمل کوي موږ دوی نه سوره ده ولای دغه لاسته راوړنې چې سوله دي دا موږ ویرې سو چې نه دي دغه چې فساد دی نه دا موږ ویرې سو چې دا دی نه دا چې کوکنار دی منه سي دا څوک ویلی سي چې دا دی نه دا چې په محاکمو کې د رشوت نه دا څوک ویلی سي نو بینان دا خو هغه شاندي چې موږ ارمانونه دا چې دوی اوس تر سره کړي کوریا باد منګور سره په دې مسایلو کې همغږي په کوم ځای کې د ملي منافعو خلاف حرکت وکړي په کې به مخالفت کوي کورابت مننه مختار صاحب د جانبدار صاحب خبرې حتما تاسو اوریدلې دي یو قوي سیاست او واحد ملت کولای شي چې د افغانستان د بهرني سیاست کې یا د رسمیت پیژندنې مسله کې ښه پر مخ لاړ شي د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت یا په ټوله کې بهرنۍ پالیسي د رسمیت پیژندنې په برخه کې څومره بریالۍ بولی دلته سو خبرې شته چې باید وسی یو د افغانستان ملي منافع دي د افغانستان ملي منافع حکم دا دی چې تر ټولو د مخه داخلي مشروعیت دی واخستل شي دا د افغانستان ملي منافع دي د افغانستان ملي منافع دا وایي چې د افغانستان کډرونه دي په دغه نظام کې جذب شي د افغانستان ملي منافع دا وایي چې دلته هر نوع جګړه باید منتفی
امارات اسلامی دی باید د ټولو افغانانو سره د ټولو افغانانو نه او د هغو کدرونو سره یو ځای د افغانستان ملي منافع تحلیل کړي. د ملي منافع ته څه شی دی؟ لرګی دی، کور دی، تیګه ده، څه شی دی؟ دا باید تحلیل شي. د افغانستان ملي منافع هغه دی چې یو نظام د داخل نه مشروعیت واخلي او کله چې د قدرت پرګدۍ کینی د خپل ملت سره د شفقت او د ترحم ژبه استعمال کړي. پاتې شو د تعهد او متحد خلک. افغانستان د ټولو افغانانو مشترک کور دی، تنها د ملایانو نه دی. دا حقیقت باید ومنل شي. هغه تیر شوی تجربې چې د خلقیانو او د پرچمیانو وو، امارت اسلامي دی باید د هغه نه ګټه واخلي. خلقیان او پرچمیان هم د خپل رفیق او ملګری نه پرته په بل چا اعتماد او باور نه کوي. تاسو د خلقیانو نظام وګورئ، چیرې چې رفیق و که بېسواد و که جاهل و که پوهېدل که نه پوهېدل، د قدرت پر ګدۍ دوی سره ناست و. امارت اسلامي هم دا کار کوي. چیرې چې ملا وي، د ده انډیوال وي، د ده ملګری وي، دی هم رئیس ده، هم وزیر ده، هم مشیر ده، دغه پالیسی د افغانستان د ملي منافعو پر خلاف دی. تر ټولو دمخه د امارت اسلامي افغانستان پر خلاف دی. موږ د امارت اسلامي نه دفاع کوو. د ده د دفاع په سطح او د ده د دفاع په سنګر کې ورسره ولاړ یو. د ده نه هم مننه کوو چې د افغانستان اسلامي امارت د ښکېلاک او یرغلګر پر ضد وجنګېد او د دې افغانستان د ځمکنۍ بشپړتیا نه یې دفاع وکړ او افغانستان مسلمان او مجاهد ملت هم د دوی غږ یې بدرګه کړل. اما کله چې ته د قدرت پر ګدۍ کینې، تر ټولو غټ د افغانستان ملي منافع دا دی چې ټول هغه کدرونه چې په افغانستان کې دننه دي یا د افغانستان نه د باندې دي، د ملي میکانیزم تر سوري لاندې دي، د افغانستان ملي منافع تحلیل کړي او امارت اسلامي دي دغه چانس د افغانستان کدرونو ته ورکړي. یو بل موضوع د چین او د روسانو موضوع دی. چینایان او روسان، امریکایان هم نوعیت یا ډول د نظام دوی ته هېڅ مطرح نه دي. که امریکا ته ډول د نظام مطرح و، نو جمهوریت سره شل کاله مرسته وکړه، همغه جمهوریت چې د بی 52 په زور راغی، د بی 52 په زور له منځه هم لاړ، ځان سره یې ویوړ، ځکه چې هغه جمهوري نظام د افغانستان د ملت استازیتوب نه کړ، د افغانستان د ارزښتونو، دودونو، اعتقادونو استازیتوب نه کړ، له منځه لاړ. امارت اسلامي ته اړین او ضروري دا دی چې د خپلو ملي منافعو په رڼا کې دی داسې یو بهرنی ناپېیلی سیاست ولري چې هغه افغانستان د سیاسي او اقتصادي انزوا نه وباسي. دا یو موضوع. بل موضوع دلته باید په صراحت ووایي چې ټول شموله نظام په نړیوال کچه او د نړیوالو قوانینو له مخه، نه په امریکا کې شته او نه په روسیا کې شته او نه هېڅ یو ملک ټول شموله حکومت نه لري. اما ټول شموله نظام په دې معنا چې یو نظام که حاکم وي بلا تبعیض وي، د نړیوالو قوانینو تر سوري لاندې، نور نړۍ ته هېڅ دلیل نه ده پاتې چې دغه نظام په رسمیت ونه پېژني. د ملل متحد د منشور اولنی بند او دویم بند صریحاً حکم دادی چې یو ملک حق لري چې د خپلو باورونو او اعتقادونو او ارزښتونو له مخې یو نظام ولري. بله، یعنې په دغې برخه کې دوی کوم سوال نه لري، صرف سوال یې په پراخ بنسټه یا ټول شموله کې ده. د نړیوال غوښتنه په ټول معنا غلط دی. دلته دننه خپله طالبانو ته ضرورت دی چې څه وکړي. نړۍ خپل ځان ته پالیسی لري، امریکا ځان ته پالیسی لري، روسانو ځان ته پالیسی لري او چینایانو ځان ته. کله چې موږ د یو ناپېیلی سیاست دا په اکادمیک لحاظ ډېر یو غټ بحث دلته غواړي. ژي پولیتیک ملکونه لږ سره مخکې مې درته ویلې، هغه باید د خپلې جغرافیې سره داسې یو پالیسی ولري، داسې یو بېطرفه پالیسی ولري چې نړۍ دوی سره ښه تعلق ولري او همغه نظام کولی شي په نړیوال کچه د سیاسي او اقتصادي انزوا نه ووځي. زه غواړم د خپل جمله تکمیل کړم. بل اړخه چې ځینې ایران یا هند یا نور ملکونه دا فعالیت کوي چې دلته یو نړیوال دلته یو ټول شموله نظام راځي. کوم نظام؟
هغه خلک چې د افغانستان نه پیسې تښتولي، جنایتونه یې کړي، خیانتونه یې کړي، دلته د خلکو مځکه په زور اخیستی، هغه د افغانستان د ملت استازی نه دي. اما ټول قومونه چې هغه کې تاجک دي، ازبک دي، ترکمن دي، هزاره دي، هغه دلته ډیر ښه قدرونه لري. امارت اسلامي افغانستان کولی شي په یو ټول شموله نظام کې د همغونه ګټه واخلي او نړیوالو ته هم وښیي چې هو دلته یو نظام چې په قدرت راغلی هغه نظام د ټولو افغانانو نظام دی. له بل اړخه د افغانستان د تعلیم او تربیې موضوع، هیڅ یو دلیل که امر ثانی وي که امر غیر ثانی وي، دلیل نشي کېدلی چې د نجونو مکتبونه دې وتړل شي. دا باید ډیر زر خلاص شي او د افغانستان ملي منافع همدا وایي. که چیرې موږ غواړو چې یو خپلواک، آزاد، مقتدر، ښکلی افغانستان ولرو، باید د اسلامي ارزښتونو او دودونو سره سم دغه مکاتب او پوهنتونونه خلاصې نړۍ ته باید موږ دا دلیل ورنکړو. افغانستان خلک کړېدلي، پس له دنه هر نوع جګړه تر هر جنډې لاندې د اسلامي اصولو او د افغاني اصولو او د نړیوالو اصولو په خلاف دی. پس له دنه افغانستان کې باید جګړه وشي او هر نوع جګړه د افغانستان د ملي منافعو او د افغانستان د خلکو پر خلاف دی. مننه کوربت صفای صاحب. یوه مسله لابیګری ده، باید په نړیوال سټیج باندې ښه لابیګری وسي تر څو پورې اسلامي امارت په رسمیت وپیژندل شي. دغه لابیګری څومره شوې ده او څومره اړتیا ده چې نوره هم وشي؟ زموږ چوپتیا، زموږ د ارکانو چوپتیا په نړیوالو مسایلو کې دا د وطن په خیر نه ده. موږ ته په کار دادي چې د نړۍ د بلاکونو چې ایجادیږي او په مخ ته ایجادېدلو کې دي، د دوی ترمنځ داسې یو سیاست غوره کړو چې حساسیتونه راونه پاري. یعنی بیطرفی؟ بیطرفی په ده معنی چې د خپلو ملي ګټو او د خپلو ملي مسؤلیتونو نه تیر نشو. موږ د نړۍ ټول افکار په یوه کاسه کې او په یوه افغانستان کې راجمولی نشو. موږ ټوله نړۍ په خپل ځان خوشحالولی نشو، چې دا هیڅکله نه دي شوي. د انساني په ټول د تاریخ د انسانیت کې دا نه دي شوي. سردار محمد رسول الله چې د دې ځمکې د کورې هغه نابغه ترین انسان او د الله طرف نه نازل شوی رسول، هغه ته خلکو سپکې کړي دي، بد کړي دي، ماموریت ته ورته سپکه ویلې ده. نو موږ هم نشو کولی چې ټوله نړۍ راټوله کړو. موږ مسؤلیت لرو د خپلو ولسونو او د خپلو خلکو په وړاندې، نه د نړیوالو ګټو په وړاندې. نو په کار داده چې موږ داسې یو سیاست غوره کړو چې هغه د بل چا په نازونو او حساسیتونو باندې ونه لګیږي. په کار داده زه اوس وایم، نړیوالو یو تعویز خپور کړی د ډار، او هغې ته د خپل بیرغ نه درې پوښه ورکړي. که څوک یو پوښ ته د هغې لاس ور وړي، که هغه مسلمان وي که یهودي ملک، خبره خلاصه ده. ولې یو مسلمان ملک چې راټولېږي زما په ګاونډ کې، زما په دردونو زما سره جاړي او ویر کوي، خو دومره هم نشي ویلی د ډاره چې زه افغانستان زه افغان د افغان په صفت منم. نه مې حقوق مني، نه مې انسانیت مني، نه مې شرافت مني. خیر، دا چې د ډار تعویز نه دی، دا چې د یېرې تعویز نه دی، نو بل څه یې په غاړه کې پراته دي. کله چې دا نړیوال تعویز تعریف نه شي، د ده د بیرغ تیکې چې شنه او سره او سپینه تیکه سره رقم اچول شوې ده. او د بله پلوه ډېره مهمه خبره داره چې موږ ته الله دا ماموریت د ځمکې په سر باندې چې د سورت بقرې مطابق چې زموږ محمد رسول الله ته، زموږ سردار ته الله قصه کوي د آدم، و اذ قال ربک للملائکه انی جاعل فی الارض خلیفه. دا خلیفې د امریکا دپاره که د لندن دپاره، د خپلو خلکو دپاره یې ویلی دی چې ستا ماموریت او ستا دا بدن او ستا دا ښېګڼې او ستا دا خواږه د خپل وطن منافعو مطابق. موږ هیڅکله نه شو کولی چې د خپلو ملي مسایلو د خپل قرآن نه تیر شو. د قرآن د سر حدود الله چې قرآن مانی، په دې نظام د راتګ دپاره، د دې اسلامي نظام د راتګ دپاره ډېرو کونډو ښځو جړا کړې ده، ډېرو کونډو ښځو بوري شوي دي، خپل بچي د لاسه ورکړي دي. دا مانی چې نړۍ دغه هېوادونه چې تاسو ویل، دغه همسایګان چې تاسو یاد کړل، د زبرګواز کو لډاره موږ په رسمیت نه پیژني. دا یو حقیقت دی، دا یو حقیقت دی، دا څوک پټولی نشي. اوس خو دا ټولو ته معلومه ده. دا د بهانو فاکولتي به ته تر کومه پورې وایي؟ موږ خو د بهانو فاکولتي نه وایو، موږ د صداقت فاکولتي وایو. افغان ملت سره دشمنی ولې کوې؟ ستا که د یو ډلې سره جنګ وو او ته پرې په قار یې او تیر مات کړی او ستا کورونه یې مات کړي دي، زور زما د سویتغذي ماشوم نه، زما د خور نه، زما د مور نه، ولې بدیل اخلي؟ زه د ژوند کولو حق لرم
افغانیم په دې جغرافیه کې اوسېږم، تمامې تیارزي مې اخیستلی، دا بیرغ مې قبول کړی، دا خلک زما په نافع په منافع دي، ما قبول کړي، ته را سره ولې نه منې؟ کوربت مننه. جانبدار صاحب، د حل لاره څه ده؟ د حل لاره په یوه کلمه کې د قوانینو تطبیق، که دا نړیوال قوانین دي او که دا زموږ په داخل کې فقهي اصول دي او حسنه عرف ده. هر څوک که د نړیوالو حقوقو مطابق عمل وکړي، منظور هر هیواد او همداشان په داخل دی هواد کې هر حکومت چې هر سیاسي سازمان او حتی فرد چې د فقهي اصولو او د حسنه عرف مطابق روش غوره کړي، هغه به له مشکل سره نه مخامخ کیږي. بنان نړیوال په خپل نوبت مسؤلیت لري او هغوی به زموږ ملي حاکمیت رعایت کړي. په داخل کې دا زموږ کار ده چې څه ډول سیستم موږ غوره کوو، د افغانستان خلک په کوم نظام باندې خوشحاله دي. اوس خو زه چې تر کومه حده وینم، موږ د یو عبور په مرحله کې هستو، د جنګي حالت نه راوتلي یو، او دوه نورې جګړې د افغان ولس په وړاندې پرتې دي چې یو تبلیغاتي جګړه ده او بل اقتصادي جګړه ده. نو الله پاک ته دعا کوو په دې روژه کې چې په دغه دوه پاتې جګړو کې د دغه دوه جګړو جګړو څخه د بریا راز په څه کې وینئ؟ د دې په افغانستان کې ملي وحدت، همغږي، یعنی ټول اقشار باید په همغږۍ سره ملي منافعو ته لومړیتوب ورکړي. الحمدلله اسلام د ټولو دین ده، ټول مسلمانان دي، او ساتنه هم خدای پاک په قرآن کې تضمین کړې ده، او په خپل حکمت باندې د اسلام دین ورځ په ورځ پیاوړی کیږي. خو د هیواد ساتنه چې ده، د دې مکلفیت مستقیما موږ لرو، او دا په عالم اسباب کې موږ همدې ته موظف یو چې ګران افغانستان وساتو، آباد یې کړو. په دې باندې موږ باید ملي مفاهمه ولرو، ملي تفاهم ته باید کار وسي، یو د بل خبره واړو، او که اختلاف د نظر هم لرو، په سولهییز شکل سره دې خپل نظر یو سړی مطرح کړي، سوله امیزه مبارزه دې وکړي، نه دا چې بیا جګړو ته بیا سبوتاش ته لاس واچي. کورابت مختار صاحب، د حل لاره څه ده؟ زه یو مختصر کومنټ لرم د لابي په حق لرم. مهرباني. د افغانستان وزارت خارجه امارت اسلامي افغانستان حق لري چې افغانستان ته لابي وکړي، او د افغانستان له ادرسه ټول نړۍ سره خبري وکړي. د پاکستان لابي د افغانستان د ملي منافعو پر خلاف دی. پاکستان دې نه موږ ته لابي کوي، نه د افغانستان له ادرسه په نړیوال سټیج کې د افغانستان له ادرس نه دې خبرې وکړي. د افغانستان د ملت حساسیتونو ته د امارت اسلامي نوم غوښتنه دا ده چې په درنو سترګو وکتل شي. هر نور لابي د هر ګاونډۍ له ادرسه د افغانستان د ملي منافعو پر خلاف دی، او د افغانستان د ملت او د خلکو غږ نه دی. افغانستان اوسنی ادرس امارت اسلامی افغانستان دی، او امارت اسلامی افغانستان کولی شي چې د افغانستان د ملت له ادرسه په نړیوال کچه د افغانستان استازیتوب وکړي. د حل لاره همدا دی چې د افغانستان اسلامی امارت په یو ټول شموله ستره لویه جرګه په توافق ورسیږي، چې دغه لویه جرګې په نتیجه کې دی افغانستان دننه د داخلي مشروعیت ترلاسه کړي، او په نړیوال کچه یو متوازن، بی طرفه، بی پری پالیسی ولري، بهرنی پالیسی ولري چې د په نتیجه کې د افغانستان ملي منافع په نړیوال کچه تمثیل او تشریح کړي، او ممثل کړي. دا د افغانستان د ملي منافعو پر ګټه دی، او د واحد ملت له ادرس امارت اسلامي افغانستان د دغه ملت استازی دی. بله مختار صاحب، د دې خبرو د عملي کېدو لپاره بستر مهیا وینئ؟ ولې نه، دلته یو حاکمیت د اسلامي احساساتو پر بنا منځته راغلی. دلته په افغانستان کې امنیت شته، د قدرت جزایر له منځه تللی. هغه خلک چې افغانستان لپاره د افغانستان د تجزیې لپاره غږونه کول، هغه له منځه تللی. اوس امارت اسلامي افغانستان بیرته د افغانستان خلکو ته مراجعه وکړي. یوازنۍ لارې همدا دی چې مراجع خلکو ته، یعنی هغه ستره اسلامي لویه جرګه ته دې منتج شي، چې د هغه په نتیجه کې د داخلي مشروعیت هم واخلي، او نړیوال هم متوجه کیږي چې افغانان کولی شي همغسې چې د یرغلګرو او ښکېلاک پر ضد وجنګېد، اوس هم کولی شي د ملي وحدت په رڼا کې او تر سوري لاندې پر داسې یو ټول شموله اسلامي نظام منتج شي چې د لویې جرګې نه دا کار ممکن او بالکل مفید هم د افغانانو لپاره دی. بله مختار صاحب، خود وینئ؟ پوه نه شوم. ما ویل د دې لپاره خود وینئ؟
ولی نه ولی نه ز فکر کوم امارات اسلامی افغانستان د ته متحد دی د لپاره جنگ دلې یو ټول شموله نظام غواړي او نه نه ناورین نه کور آباد مختار صاحب درنو میلمنو له تاسو ټولو یو نړۍ مننه وخت پر سره پای ته رسیدلې تر بیا مو په لوی څښتن تلاس پارم تاسو څخه هم مننه درنو لیدونکو له تاسو هم مننه تر بیا د خدای په امان.